بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته تاسو ګوره خبر نیوز او زم فیضل وهابی سبزی نظر باشو پسر خبرو دا خبر پختونخوا د اطلاعات او مشیر بیرستر صاحب وضاحت کړی دی چموږ د پیښور کور کمانډر هاوس کې د روزماتي دعوت د روایت مطابق قبول کړی دی. کور کمانډر هاوس کې د کابینه اجلاس نه دی شوی. په دې موقع اجلاس هم شوی دی چې پکې عسکري چارواکو وزیر اعلی سکیورټي صورتحال باندې بریفنګ ورکړی دی. بیرستر صاحب دا هم ویلی دی چې موږ خپل فوج سره نه کینو نو آیا بارتی فوج سره به کینو؟ بعضې خلک ګنګوسې خوروي او خپل سیاست دوباره ژوندی کوي. دو خیبر پختونخوا اسمبلی مخصوص نشستونو باندې کامیاب شوی. اراکی نه خلف نه اغستو معاملہ. اپوزیشن ممبران د اسمبلی اجلاس را بللو او د مخصوص نشستونو ممبرانو نه خلف اغستو سلسله کې د پریس کلب مخه تا احتجاج کړی دی. احتجاج کوونکو ویلی دی چې پیښور های کورٹ زموږ حق کې فیصله هم ورکړی دا. بیا هم صوبائی حکومت د سیاسي انتقام نه کار اخلي کوم چې موږ سره لوی زیاتې دی. دو خیبر پختونخوا صوبائی اسمبلی حلقو پی کے دو اویایم او پی کے دو اتیایم انتخاباتو نتائج پا الیکشن ٹریبیونل کی چیلنج کلی شوی دی. دغا نتائج دا پی ٹی آئی حمایت یافتا امیدوار محمود جان او کامران بنگش چیلنج کلی دی. درخواست کے ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر آروز او کامیاب شوی امیدواران فریق جڑ کلی شوی دی. وزیراعلی علی امین گنڈاپور مشرح کے دا خیبر پختونخوا کابینی غونډه شوی ده. کابینه د تحصیل منسیپل ایڈمنسٹریشن یعنی ٹی ایم ایس د تنخواګانو او پینشنز په مت کې د سپلیمنټری گرانٹ منظوري ورکړې ده. کابینه د سپین کې کریډټ کالج د پاره د سپلیمنټری گرانٹ او د روانې میاشت د انتظامی اخراجاتو منظوري هم ورکړې ده. د بلوچستان حکومت ترجمان شاهد رند ویلی دی چې په صوبه کې د تیر وختونو په شان دا ځل هم اتحادي حکومت جوړ شوی دی. صوبائی کابینه به د اتحادیانو په مشاورت مکمل کولی شي. ترجمان شاهد رند دا هم ویلی دی چې د کابینې فارمولا جوړه شوې ده، ډیر زر به اعلان شي. وزیر اعلی پنجاب مریم نواز ویلی دی چې د سیاسي فاسیزم په وجه ملک کې عدم استحکام راغلی دی. په نهمې مایي شوې پیښو په ملکي تاریخ کې مثال نه میلاویږي. مریم نواز مطابق د ترهګرۍ خاتمې لپاره به ټول ممکنه ګامونه پورته کولی شي. د افغانستان نه چې کومه وسله راځي هغه د پاکستان لپاره یو لوی چیلنج دی. ملکی ادارې د هر قسمې مقابلې کولو صلاحیت لري. چیرمین سینیټ ټاکنې معامله یوسف رضا ګیلانی د سینیټ چیرمین عہدې لپاره د پیپل پارټۍ امیدوار نامزد کړی شوی دی. د یوسف رضا ګیلانی د نامزدګۍ نوټیفیکیشن هم جاری کړی شوی دی. سینیټ چیرمین او ډیپټی چیرمین انتخاب لپاره شیډول اعلان خیبر پختونخوا کې یولس نشستونو باندې سینیټ انتخابات نه پس جاری کېدو امکان دی. الیکشن کمیشن د سینیټ په انتخاباتو کې کامیاب شوی امیدوارانو نوټیفیکیشن جاری کړی دی. د سینیټ په 19 نشستونو 2 اپریل باندې قومي او صوبائی اسمبلی کې ووټنګ شوی و. د خیبر پختونخوا یولس نشستونو باندې دغه انتخابات ځنډولی شوي وو. بلوچستان او پنجاب نه یولس امیدواران بلا مقابله د سینیټ ممبران جوړ شوي وو. د روزي اخیری اشاره کې هم د ګرانې سلسله جاری ده. اداري شماریات رپورت مطابق هفتهوار ګرانې اشاره کې 0.96% اضافه شوې ده چې ورسره ګرانی 29.15% ته رسیدلې ده. رپورت تر مها هفته دوران د شپږ سیزنو نرخ کې اضافه شوې او د دوه سیزنو قیمت کې استحکام پاتې شوی دی. زر مبادله په سرکاري ظاهر کې ښکارا اضافه یوی هفته دوران زر مبادله سرکاري ظاهر کې 1.9 کروڑ ڈالر اضافه ریکارډ شوی چې ورسره د زر مبادله ظاهر 8.4 کروڑ ڈالر ته رسیدلې. تیر شوی هفته کې زر مبادله په ظاهرو کې 1.4 کروڑ ڈالر کمی شوی وو. وزیر اعظم شهباز شریف د عمرې ادایګۍ لپاره سبا سعودي عرب ته ځي. امکان دی چې وزیر اعظم به د سعودي عرب ولی عهد محمد بن سلمان سره ملاقات هم کوي. ملاقات په محل با دواړه هیزا تاون سکیورټی په صورتحال خبرې کیږي. ذرای وایي چې د وزیر اعظم دورې په موقع ریکوډک منصوبې کې
د سعودي سرمایکارۍ متعلق معاهده هم لاسلیک کیدی شي. ادم شهباز شریف د ملکی سلامتی او د چینی وګړو د سکیورټی معاملات هر میاش په خپل د جایزې اغستو فیصله کړی دا. وزیر اعظم ویل دی چې ملک نه د ترهګرۍ لعنت مکمل خاتمه پورې به جنگ جاری ساتلی شي. وزیر اعظم د کورنو چارو وزارت ته هدایت جاری کړی دی چې د ملک نه د ترهګرۍ خاتمه او د صوبایي اسنادي ترهګرۍ محکمو کې بهتری لپاره صوبو سره مرستې سیوا کړي. خارجه وزیر اسحاق ډار سره د امریکي هم منصب انتونی بلینکن ټلیفوني رابطه کړې ده. دواړه مشرانو ترمنځ دواړه خیزا چارو باندې خبرې شوې دي. په دې موقع تجارت، معیشت، سرمایه‌کاری او دهشتګردۍ مخنیوي لپاره په ګډه کار کول لپاره د عزم اظهار هم شوی دی. امریکایي وزیر د خارجه وزارت چار سنبالولو باندې اسحاق ډار ته مبارکي هم ورکړې ده. صدر مملکت آصف علی زرداری سره چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد ملاقات کړې ده. په دې موقع د ملک امنیتی صورتحال په معامله خبرې شوې دي. جنرل ساحر شمشاد د پاک فوج آپریشنل تیارو او ملکی د امن قیام لپاره د سکیورټی فورسز کوششونو نه صدر مملکت خبر کړې ده. دواړو مشرانو ملک نه د ترهګرۍ لعنت ختمولو دپاره عزم اظهار هم کړی دی. د سپریم کورټ مزید 15 ججانو ته هم دمکی امیز خطونه میلو شوي دي. د سپریم کورټ عملیې دغه خطونه سی ټی ډي ته حواله کړي دي. زرایو مطابق ټول خطونه په یو تاریخ لیکلي شوي دي او دا خطونه اوس ججانو ته موصول شوي دي. د لاهور های کورټ جج جسټس باقر نشبي ته هم خط میلو شوي دي. دغه ټولو خطونو نه هم پاوډر میلو شوي دي. د اسلام آباد های کورټ ججانو ته خط په معامله ازهد نوټس کیس. پاکستان بار کونسل سپریم کورټ کې د فل کورټ تشکیل کولو لپاره درخواست دایر کړی دی. درخواست کې استدعا شوې ده چې انتظامیه او خفیه ادارې دې د عدلي کارونو کې مداخلت نه منع کړي شي او د معاملې دې تحقیقات هم وکړي شي. د شمالي وزیرستان تفیع علاقه کې د نامعلومه کسانو په ډزو طارق خان نومې الیټ فورس اهلکار شهید شوی دی. د بنو میراخیل تانی حدود کې هم ډزو پیښه کې یو ریټایر پولیس اهلکار په حق رسېدلی دی. پولیسو د دواړو پیښو په حواله پلټنې شروع کړي دي. خیبر پختونخوا کې محکمه تعلیم زست کې شوګیشن افسرانو ته مراسله لیږلې ده. مراسله کې ویل شوي دي چې د میټریک او انټرمیډیټ د طلبا چوټیان دي په فوري توګه منسوخ کړي شي. مراسلې مطالبق طلبا د امتحاناتو په تیاریانو کې مصروفه دي. د لړکی د والدینو طرف نه هم محکمه تعلیم ته شکایت ترلاسه شوې دي چې چوټیان دي منسوخ کړي شي. د خیبر پختونخوا سرکاري سکولونو کې درسي کتابونو بغیر د نوي تعلیمي کال آغاز ټیکس بورډ چارواکو پبلیشرانو ته پیسې نه میلاوېدو له وجې وړاندې نه د کتابونو نه میلاوېدو اشاره ورکړې ده. بلخوا د اربونو روپو تشخیري مهم باوجود سکولونو کې داخله مهم د ناکامۍ سره مخ شوې ده. د سن کچی سیما کندکوټ کې پولیسو او رینجر اپریشن جاری دی چې پکې پولیسو او رینجر سره د ډاکوانو سخت مقابله شوې ده. په دې موقع د سیمې نه دوه مغوی کسان بازیاب کړي شوي دي. سکیورټي ادارو اهلکارانو د ډزو په ترڅ کې دوه ډاکوان جوبل شوي. دې دوران د ډاکوانو لس سهولتکار هم نیول شوي دي. بې درکه کسانو معامله لاپته افراد کمیشن خپل میاشتنی رپورټ سپریم کورټ کې جمع کړی دی. رپورټ کې ویل شوي دي چې مارچ میاشت کې د اوویشت بې درکه کسانو درک لګولې چې پکې اتلس خپل کورونو ته واپس تللي دي. رپورټ تر مخه اوس هم د 2300 بې درکه کسانو کیسونه زیر التوا دي. داخله وزیر محسن نقوي سره برطانوي های کمیشنر ملاقات کړی دی. دواړه خیزا اړیکو سکیورټي په شمول مختلفو شعبو کې تعاون سیمې سکیورټي په معاملو خبرې شوې دي. برطانوي های کمیشنر داخله وزارت اوغدا سنبالولو باندې محسن نقوي له مبارکي ورکړې ده. ملاقات په محل پاکستان او انګلینډ کرکټ ټیمونو ترمنځ کرکټ سیریز لوبولو په معامله هم غور شوی دی.